غوره ملګری. کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلېږي. که غواړئ چې په افکارو کې د مثبتو بدلونونو پر مټ په ژوند کې مثبت بدلونونه تجربه کړئ، کتاب مو د ژوند ملګری کړئ. د پاک څښتن په سپېڅلي نامه د سپوږمۍ راډیو عزتمن اورېدونکو او د خوره ملګري د خپرونې مینهپالو سلامونه او پیرتوینې مې په منې. روغتیا مو له پاک څښتن نه غواړم. خوښ یم چې بیا هم د غوره ملګري په خپرونه کې د ته چې ومرې څوک په ژاړي کتاب له څلورمې برخې سره ستاسو خدمت ته راغلی یم. هیله مند یم چې د خپرونې له پیل نه تر پایه راسره ملتیا وکړئ. نړۍ د بل په سترګو وګورئ. ټول انسانان غواړي چې درک شي، وستایل شي او درناوی وشي. خونن سبا ژوند په منډه دی او زیاتره خلک اورېدل یوازې دومره صبر ته وایي چې د مقابل لوري خبره ختمه شي. ستونزه لا دا ده چې کله مقابل کس غږیږي نو زموږ ټول پام یوازې دې ته وي چې څنګه ځواب ورته برابر کړو. دې ته نه ګورو چې هغه کس څه وایي او موخې څه ده. که تاسې واقعا د بل کس خبره واورئ او وخت ورکړئ، نو دا په دې معنی ده چې تاسې ته د هغه خبره ارزښت لري او د انسان په توګه یې خیال ساتئ. تاسې سره چې څوک غږیږي، که تاسې چیرې ځان د هغه په ځای وګڼئ او د هغوی په سترګو نړۍ ته وګورئ، نو له هغه کس سره به ډیره ژوره او باوري اړیکه رامنځته کړئ. موږ ته خدای دوه غوږونه او یوه خوله په دې خاطر راکړې چې لږ وغږیږو او ډیر واورو. که موږ ښه اورېدونکي واوسو نو یوه بله ګټه هم کوو. که موږ خپله ډیر ونه غږیږو نو نور به اورو او هغه معلومات به ترلاسه کوو چې که یوازې موږ غږېدی نو نه مو شو ترلاسه کولی. د ښې اورېدنې او غوږې ښودنې لپاره ځینې عملي لارښوونې دا دي. کله چا سره غږیږئ او هغه کس درته تر یوې دقیقې هیڅ ځواب در نه کړ، خبره یې ونه کړه، یا یې ستاسې خبره تایید یا رد نه کړه، نو هغه کس تاسې سره نه دی. ښه دا ده چې تاسې ډېرې خبرې کول بس کړئ. د خبرو له پرې کولو او مداخلې سره مقاومت وکړئ. که مداخلې یا د مقابل لوري خبرې ته مو زړه وشو، نو ځان کنټرول کړئ او هغه کس چې کومه خبره کوي د دې خبرې اصلي موضوع او محتوا ته ډیر پام وکړئ. که ممکن او مناسب وي، مثلا رسمي کتنو کې یادښتونه واخلئ. که مقابل لوري خبرې کوي او تاسې قلم او کتابچه راواخلئ او یادښتونه یې لیکئ، نو دا به مقابل لوري ته دا ډاډ ورکړي چې تاسې خبرې ته غوږ یاست او په پیغام یې پوهیږئ. مقابل لوري چې خپله خبره ختمه کړه، تاسې سمدستي خپل ځواب مه ورکوئ. د هغه کړې خبره ورغبرګه کړئ. مثلا ووایئ، د دې لپاره چې زه ستاسې په خبره سم پوه شم، که تاسې دا کار په مینه او مهربانۍ وکړئ، نو هغو خلکو ته به مو ډیر نږدې کړي چې په ورځني ژوند کې ورسره ناسته پاسته کوئ. ستونزې مو لیس کړئ. چارلیس کاترینګ وایي، په سوال پوهېدل نیم ځواب دی. تاسې چې کله قلم او کاغذ راخلئ او خپلې ستونزې لیست کوئ، دا داسې ده لکه له یو ملګري سره چې خپله هغه ستونزه شریکوئ چې له اونیو راهیسې ورته ځورېږئ. دې سره مو زړه تشیږي، له اوږو مو لویې پیټۍ سپکیږي، ځان به درته راحت، آرام او هوسا ښکاره شي. زه په دې پوه شوی یم چې زموږ ذهن زموږ ښه دوست او بد دښمن کېدای شي. که په خپلو ستونزو فکر کوئ، نو ډیر ژر به پوه شئ چې ستونزې مو ډیریږي. مغز عجیب جوړښت لري. تاسې چې څه هیروئ هغه یاد ساتي او څه چې یاد ساتئ هغه هیروي. زما ویناو ته ځینې خلک راځي، راته وایي 50 کاله مخکې چې راسره چا بد کړي اوس مې هم یاد دي، یا وایي یوه میاشت مخکې راته یو کس بده خبره کړې ده اوس هم ورته غوسه یم. دا ستونزې ستاسې ذهن خرابولی شي. له دې حالت نه د وتو لپاره خپلې ټولې ستونزې او اندېښنې پر یو کاغذ ولیکئ. که دا مو ولیکلی، نو بیا به مو په ذهن بار نه پي او ستاسې قیمتي انرژي به په دې شي نه ضایع کیږي. د دې ساده تمرین په مرسته به تاسې خپلې ستونزې یو منظر ته راوړئ. د پلان او ترتیب له مخې به یې د حل هڅې وکړئ. په مشهورو خلکو کې دا طریقه دو تنو کارولې ده. یو مشهور ورزشکار بروسلی او بل مشهور سیاستوال وینستون چرچر ویلي پو، دا راسره د هغو نیم درجن شیانو په لیکلو کې مرسته کوي چې ما اندېښمنه پي. دوه ورکیږي، دو سره هیڅ هم نه کیږي، نو اندېښنه ورته نه ده پکار او د دو یوه چاره کیدای شي. د کولو عادت پیدا کړئ. ډیوید سټار جوردن وایي، حکمت دا دی چې څه وکړو، مهارت دا دی چې څنګه یې وکړو، او فضیلت دا دی چې وی کړو. موږ زیاتره په دې پوهیږو چې د ښه خوشحاله او روغ ژوند لپاره څه وکړو. له زیاترو ویناپالو اورم چې پایي علم قوت دی، خو زه یې نه منم. علم قوت نه دی،
علم بالقوه قوت دی او قوت هغه وخت ترې جوړیږي چې عمل پرې وشي. قوي کرکټر په اسانه او خوندورو کارونو نه جوړیږي او نه دا د قوي کرکټر نښه ده. اخلاقي قوت په یو انسان کې هغه وخت پیدا کیږي چې یو کار یې زړه نه غواړي خو هغه باید وکړي، یعنی د خپلې خوښې لپاره یې ونه کړي بلکې د کار د ارزښت لپاره یې وکړي. ښه او با کرکټره خلک هغه کارونه کوي چې کول یې ښه وي. دوی داسې نه کوي چې د مازیګر له کاره ستړي راشي او ټلویزیون ته پرېوځي، بلکې دوی سمدلاسه پاڅیږي او خپلو بچو ته کتابونه لولي. دوی د ژمي په یخ سهار توده بړستن کې تر ناوخته نه پرېوځي، بلکې سهار وختي پاڅیږي، تمرین کوي او خپل مغز او بدن پیاوړی کوي. او دا چې عمل عادت دی، نو تاسې چې څومره مثبت کارونه کوئ هومره به مثبت عادت کیږئ. موږ زیاتره وخت د ښو او سمو لارو په تمه ناست یو، خو دا رانه هیروي چې ښې لارې په تمه نه بلکې په ګرځېدو پیدا کیږي. هیلې او ارمانونه ښه وي، خو یوازې لوی فکر نه کاروبار درکولی شي، نه خرڅ درکولی شي او نه له تاسې د خوښې انسان جوړولی شي. د توماس کاریلایل په وینا اصلي شی عمل دی، فکر نه دی. فکر په دې ښه و چې د دې عمل وو. کوچنی عمل تر لوی هوډه ښه وي. بچی د خدای رحمت وګڼئ. د پلار په ورځ مې راته زوی کولبي له ښوونځي کور ته په لاس جوړ شوی کارت راوړ. په مخ یې د لاس یو کوچنی خاپه او دننه پکې زما د زوی تر عکس لاندې دا جمله لیکل شوې وه: زیاتره وخت خپه کیږي ځکه زه ډیر وخت کوچنی یم او هر وخت مې په دیوال او څوکیو میزونو د لاسونو خاپې وي، خو زه ورځ په ورځ غټیږم او یو ورځ به لوی شم، بیا به دا واړه خاپونه ټول پاک شي. په دې خاطر مې درته وروستی د لاس خاپ راوړ. دا چې ګورې دریادیږي بچې، زه کوچنی وم ګوتې مې څنګه پې په مینه کالبي. ماشومان ډیر ژر غټیږي. زما داسې یادیږي لکه پرون چې په روغتون کې وم او د خپل زوی د زیږیدو زیری ته په تمه وم. دوه کاله وروسته مې بیا د لوی بیانکا زیږیدو ته په تمه وم. له ځانه سره دا ژمنه اسانه ده چې که دا کارونه وشول زه به د خپلو بچو سره ډیر وخت تېروم. مثلا که اوزګار شوم، که ترفیع مې وکړه، که مې کال ته لږ وخت پیدا کړ، که تا په ژوند ونه کړه نو ژوند دا خوی لري چې په تا یې وکړي. اوری میاشتې شي، میاشتې کلونه شي، ستا به ورته پام هم نه پي. هغه ماشوم به دومره لوی شي چې خپله کورنۍ به لري. بچی ته تر ټولو غوره ډالۍ وخت ورکول دي. یوه ستره ډالۍ چې تاسې به یې هېڅکله خپل ځان ته ورنه کړئ هغه دا ده چې له خپلو بچو خوند واخلئ او هغسې یې وګورئ چې هغوی واقعا دي. دوی د ژوند وړې معجزې دي. په پیغمبر کتاب کې جبران خلیل دا خبره ډیره ښایسته څرګنده کړې ده. وایي: ستاسې بچي ستاسې بچی نه دي، دوی د هغه ژوند بچی دي چې دوی یې غواړي. له منزله نه، له لارې خوند واخلئ. زیاتره خلک راته وایي موږ ته د موخو ټاکل او ترلاسه کول را زده کړه. زه چې خپل مخاطبین وپوښتم چې موخې ولې ټاکئ، دوی زیاتره وایي د هغو شیانو ترلاسه کولو لپاره چې موږ ته خوښي راکوي. په دې خبره کې لږ وزن شته، ځکه موږ چې څه غواړو او هغه ترلاسه کړو نو لږ خوند او خوښي راکوي. خبره ډیره بده نه ده، خو د موخو ټاکلو او ترلاسه کولو اصلي ارزښت نه دی چې تاسو یې ترلاسه کوئ، بلکې اصلي ارزښت ستاسې هغه شخصیت دی چې دې موخې ته په رسیدو درنه جوړیږي. دغه کوچني توپیر را سره مرسته کړې چې د ژوند له لارې خوند واخلم او په عین وخت کې په خپلو شخصي او کاري موخو هم تمرکز وکړم. زما د خوښې یو فیلسوف رالف والډو ایمرسن وایي: د ښه کار جایزه دا ده چې وشي. که تاسې یو موخه ټاکلې وي، مثلا که غواړئ چې ښه رهبر شئ یا ښه مور او پلار شئ، دا موخه مو چې ترلاسه کړه نو په دې پروسه کې به تاسې د یو انسان په توګه وده کړې وي. زیاتره وخت دا وده په سترګو نه لیدل کیږي خو شوې وي. نو یوازې هغه منزل یا جایزې ته مه ګورئ چې تاسې د یوې موخې په ترلاسه کولو ګټئ، بلکې دا حقیقت هم ومنئ چې خپل منزل ته د رسیدو په لاره تاسې هم د فرد په توګه وده کړې ده. تاسې په ځان کې ډیسپلین پیدا کړی دی، نو شیان او وړتیاوې مو ترلاسه کړي دي او خپله بالقوه انرژي مو کارولې ده. په خپله امتیازات او جایزې دي. تاسې په ځان کې ډیسپلین پیدا کړی دی، نو شیان او وړتیاوې مو ترلاسه کړي دي او خپله بالقوه انرژي مو کارولې ده. دا په خپله امتیازات او جایزې دي. دا یاد ساتئ چې پوهېدل بدلون راوړي. که تاسې په خپله نیمګړتیا پوهنه شئ نو سمولی نه شئ. د بد عادت پرېښودلو لپاره باید لومړی په هغه عادت پوه شئ او ویې پیژنئ. که تاسې خپل یو چلند بدلوئ او ځان پرې پوه کوئ، نو د بدلولو او بل ښه عادت خپلولو په لاره به در سره د پوهې ډیره مرسته کړې وي.
د لیکوال په توګه زیاتره راډیوي او ټلویزیونی خپرونو ته بلل کیږم. ما چې په لومړي ځل دا خپرونې پیل کړې نو ځان راته طبیعي ښکارېده. ما ته به دې خوند راکاوه چې له خبریالانو سره ووینم، خپل نظریات شریک کړم او کتونکو سره د خپلو کتابونو په مفکورو او موضوعاتو بحثونه وکړم. خو بیا مې چې خپلې خپرونې ثبت کړې او بیرته مې ولیدې نو پوه شوم چې یوې موضوع ته مې هیڅ پام نه پو. ما خبرې ډیر شرچر کولې. ما دا حقیقت ومانه چې کله به مې پر ځینو مهمو موضوعاتو ژر ژر خبرې کولې نو د هغو کلماتو په باران کې به ورک شوم چې پر مخاطبینو به مې بارفلې. د دې ستونزې ختمولو لپاره زما لومړنی ګام به په ستونزې پوهېدل او خبرېدل وو. بیا د خپلې خوښې کتاب پلورنځي ته لاړم او د اغېزناکې مفاهمې په اړه مې 15 کتابونه واخیستل. د دې تر څنګ مې د نړۍ د لویو او خورا فیناپالو د ویناوو ځینې غږیزې کسټې هم راواخیستې. تر څنګ مې د ویناپالو په ملي ټولنه کې هم غړیتوب واخیست. آخر مې ټلیفون واخیست او د رسنیو ځینې هغه ویاندویان مې میلمانه کړل چې ما ترې په دې برخه کې زده کړه کولی شوی. کورې ودان ټولو مې بلنه ومنله. څو اونیو کې مې دا زده کړل چې په ټلویزیون او راډیو کې څنګه خپلې خبرې ښې کړم او پیغام مې تر مخاطبه پورې سم او په اغېزناک ډول ورسوم. زه په دې هم پوه شوم چې که موږ په خپلو نیمګړتیاو خبره او پوه شو نو ډیر پام ورته کولی شو او ډیرې حل لارې هم ورته موندلی شو. مثلا زه چې پوه شوم ژر ژر غږیږم او باید خبرې مې په ښه بڼه قرارې کړم نو په تبلیغاتي پاڼو کې د سیمینارونو د خبرتیا وو په لټه شوم. تر څنګ به یې زما دې ته هم پام و چې کتابتون ته کوم نوی کتاب راغلی دی. ما په کتابتونونو کې داسې خلک لټول چې لارښوونه راته وکړي. نو داسې وکړئ چې په راتلونکو اونیو کې خپلې نیمګړتیاوې په نښه کړئ. وی ګورئ او له ځانه سره ژمنه وکړئ چې لا دې نیمګړتیاو به قوت جوړوئ او خپل ژوند به پرې غني او پوره انرژي کوئ. چهارشنبه له موري سره ولولئ. یو ورځ زما د کتاب له غونډې وروسته بیرته خپل کور ته راتلم. هوایي ډګر ته چې لاړم د الوتکې له الوتلو مخکې یو ځل د هوایي ډګر کتاب پلورنځي ته ننوتم. هلته مې پام یو کوچنی کتاب ته واوښت. پوښ یې ډیر ساده خو ډیر پلورل شوی کتاب و. د کتاب عنوان چهارشنبې له موري سره، بوډا ځوان او د ژوند لوی درس و. په دې سفر کې به راته کتاب پلورونکي د دې کتاب اخیستو سپارښتنه کړې وي او په دې خاطر مې واخیست چې دا کتاب زما خپل لیکلي کتاب ته ورته و. ځان سره مې راواخیست. الوتکه چې والوتله ما ویل راځه له ویده کېدو مخکې د کتاب پاڼې لږې پاړپه راپاړپه. دا څو دقیقې ساعتونو ته ووتې او الوتکه چې بیرته په ځمکه کېناسته ما ورسره د کتاب وروستۍ پاڼه په لمدو سترګو ولوسته. کتاب د یو داسې کس په اړه دی چې پوهنتون پرېږدي، ځان خپل ژوند او شخصیت جوړوي خو بیا بیرته خپل د پوهنتون پخوانی استاد را پیدا کوي. دا سړی پروفیسور موري نومیږي او د ژوند وروستۍ ورځې وي. پخوانی شاګرد هره چهارشنبه خپل د مرګ په بستر پروت استاد ته ورځي او د ژوند په اړه ترې یو درس اخلي. په دې چهارشنبو کې پروفیسور موري خپل پخوانی شاګرد ته د ژوند په اړه بیلابیل درسونه ورکوي. مثلا پښیماني څنګه ختمه کړو، د کورنۍ ارزښت، د بښنې ارزښت او د مرګ معنا. یو ځای کې ورته وایي مړ کېدل چې دی زده کړل ژوند به پخپله زده کړې. دا کوچنی کتاب چې ولولئ نو ژوند کې به د وړو نعمتونو په ارزښت پوه شئ او دا حکمت په ترلاسه کړئ چې که ژوند مو هر څومره بوخت وي د وړو وړو خوښیو درناوی یې څنګه وکړئ. زه به خپلو دوو بچو ته یو میراث خپل کتابتون پرېږدم. دا هغه کتابونه دي چې ما ترې ډیر الهام اخیستی او زما روح یې لمس کړی دی. چهارشنبه له موري سره به د دې کتابونو په سر کې ښی وي. زه ډیر داسې خلک پیژنم چې وایي ژوند مې ډیر بوخت دی او د وخت په قدر پوهیږم، خو جالبه دا ده چې دوی بیا هم وخت ضایع کوي. وخت د ژوند ستر برابرونکی دی. د بریالیو او ناکامو خلکو ترمنځ همدا توپیر دی چې خپل د ژوند ساعتونه څنګه کاروي. موږ زیاتره داسې ژوند کوو لکه د ژوند ښه کوونکو کارونو لپاره ګنې ښه پریمانه وخت لرو. بیا موږ وخت ضایع کوو. د خپلو ارمانونو پوره کول همداسې ځنډوو او په ورځنیو اړینو چارو بوختیږو. دا د پښیمانۍ لاره ده. پاول بولز ناول لیکوال لیکلی دی دا چې موږ په خپل مرګ نه یو خبر چې کله مرو نو ژوند هم راته بې پایه ښکاري. هر کار په یو وخت کې کیږي او واقعیت دا دی چې لږ وخت کې کیږي. تاسې ته به د خپل ماشومتوب ماسپښین څومره وخت در یادیږي؟ دا هغه ماسپښین دی چې ستا یوه برخه به وي او ته به حتی خپل ژوند له دې پرته نه شئ تصور کولی. 56 ځله نور ښایي هیڅ کله نه. څو ځله به بیا 14 سپوږمۍ ووینې؟ ښایي 60 ځله، خو بیا هم بې پایه ښکاري.
ژمنه وکړه چې یو وخت به په ډیر اغیزناک ډول مدیریت کوئ. د خپل وخت په ارزښت ځان سم پوه کړئ. خلک مه پرېږدئ چې ستاسې دا قیمتي شتمنۍ ضایع کړي، او دا پانګونه یوازې په هغو شیانو وکړئ چې رښتینی ارزښت یې لري. سینه لویه کړئ. د ارستو وینا ده چې غوسه اسانه ده، هر څوک یې کولی شي، خو سخته یې دا ده چې سم کس ته په سم اندازه سم وخت کې د سم هدف لپاره په سمه طریقه غوسه وشي. زموږ ژوند له فشارونو ډک دی. په دې وخت کې غوسه کېدل ډیر اسانه دي. موږ چې مازیګر له کاره ستړي ستومانه کور ته روان شو، نو په لاره ورو روان موټر ته داسې غوسه کوو لکه د ټولې دنیا وخت چې د سره وي. مغازی ته چې لاړ شو، دوکاندار سره مو په عادي د خولې خوند بد شي چې زمون یو شی په کار وي، خدای مو غلطی الماری ته ولیکي. د شپې چې ډوډۍ ته ناست یو، بیا مو د شبکې شمیرو یا د هغو پلورونکو له زنګونو سره غږ پورته وي چې د خپلې نوې سودا پلورلو لپاره موږ ته مزاحمت کوي. هره ورځ په وړه وړه خبره غوسه کېدل بالاخره عادت کیږي، او یو وخت به داسې راشي چې د نورو عادتونو په شان به دا هم ستاسو دویم فطرت وي. که یو ځل په بې حوصلې او غوسناکۍ مشهور شوئ، نو اړیکې به مو مخ په خرابېدو شي، کاروباري شراکت به مو ختم او اعتبار به مو په کمېدو شي. اغېزناک خلک باثبات او د اټکل وړ وي. سخت وخت د لویې سینې خلک غواړي. دا د فشار پر وخت آرام وي. د شخړې پر وخت آرامتیا مو له کلونو دردونو او خفګانونو ژغوري. د غوسې په وخت یوه خبره مو په یوه شیبه کې د کلونو ملګرتیا ختمولی شي. خبره غشی وي، یو وار چې له خولې ووته بیا نه راګرځي، نو په ډېر احتیاط یې کوئ. د غوسې د کنټرول یوه لاره دا ده کله چې چا وځورولی، نو له غبرګون یا ځواب ورکولو مخکې ترسلو حساب وکړئ. بله طریقه زه د دوو دروازو ازموینه بولم. لرغونپوهانو به خبره حاله کوله چې له دریو دروازو به راووته. په لومړۍ دروازه کې به یې له ځانه دا پوښتنه کوله چې دا خبره رښتیا ده؟ که به رښتیا وه، بیا به دویمې دروازې ته لاړ. هلته به یې له ځانه دا پوښتنه وکړه چې خبره خوږه ده؟ که به دا ځواب هم مثبت و، نو بیا به یې شونډې پرانیستې او خبره به یې وکړه. آلمانی شاعر ګویټه وایي، له خلکو سره داسې چلند وکړئ چې باید ورسره وشي، او مرسته ورسره وکړئ. هغه خلق شی چې د کېدو وړتیا یې لري، دا ډیره قوي خبره ده. مدیره پلاوی وګمارئ. حالات بدلیږي، او په دې بدلیدونکو حالاتو کې د بریالیتوب لپاره شرکتونه زیاتره وخت یو مدیره هیئت ټاکي چې شرکت سره د اغېزناکو پرېکړو په کولو کې مرسته وکړي، او په سختو حالاتو کې ورته لارښوونه وکړي. دغه ادارې تکړه او پوهو خلکو سره مشورې کوي. د دې مشورو په مرسته خپلې تېروتنې کموي، اغېزناکي زیاتوي، او په بازار کې خپل اعتبار لوړوي. زما یوې مراجعه کوونکې د مدیره هیئت په اړه جالب فکر او طریقه درلوده. دې ښځې خپل کاروبار درلود، او زما د روزنې په یو میاشتني ورکشاپ کې ګډون کړی و. ما ته یې کیسه کوله چې د ژورې چوپتیا دوره کې په یوه خونه کې کینم، قلم او کتابچه رااخلم، او کومو ستونزو سره چې مخ یم هغه لیکم. په دې کې کله د اړیکو او خپلویو مسله وي، کله د پیسو موضوع وي، او کله ځینې نور روحاني مسایل وي. د ژورې آرامتیا پر وخت نوموړی ښځه خپل د شخصي مدیریت هیئت راغواړي، او ورته وایي چې د ستونزې په حل کې ورسره مرسته وکړي. جالبه څه ده؟ جالبه دا ده چې د مدیره هیئت هغه غړي یو هم ژوندی نه دی. دا ښځه په تخیل کې د تاریخ تر ټولو لویو مفکرینو نه مشورې اخلي. دا چې کله ستونزې سره مخ شي او نوې یعنی خلاقه حل لاره په کار وي، نو لیو ناردو د وینسینا پوښتنه کوي چې د ستونزې سره به تا څه کولی؟ که ستونزه دا وي چې ډېره زړورتیا غواړي، نو د هوانوردۍ له مخکښې امیلا ایرهارد نه پوښتنه کوي چې ته په داسې حالت کې څه کوې، او که خبره د پیسو وي، نو بیا له یو پخواني شتمن سام والټن نه پوښتنه کوي. دا سړی په هوښیارۍ کې ډېر مشهور دی. ته وایه چې ساما، دا ستونزه به څنګه هواره کړې؟ دې تخنیک هغې ښځې ته ډېره ګټه رسولې ده. هغې خپلې د خلاق فکر وړتیا ته وده ورکړې، او په سختو حالاتو کې حوصله ساتلې ده. که تاسې خپل تخیلي مدیریت حیات جوړوئ، نو څوک ورته راغواړئ؟ زما خو دا خلک د مشورې لپاره ډیر خوښ دي. بن فرانکلین د کرکټر د موضوعاتو په اړه، البرټ شویزر د خلکو د خدمت په ارزښت پوهېدو لپاره، مهاتما ګاندي او نیلسن منډیلا د رهبرۍ د مسایلو لپاره، بروسلی د ځان د نظم او ډیسپلین په برخه کې مشورو لپاره، ویکتور فرانکل د نازیانو پخوانی بندي د دې لپاره چې سختو حالاتو سره د مبارزې په برخه کې مشوره راکړي، د خپل ذهن درملنه وکړي. کله ژوند د ښو تمه لرئ، نو تاسې باید هره ورځ هر ساعت له ذهني پلوه پوره باخبره او چمتو اوسئ. ما
مشهور لیکوال ابرید کامو لیکي، راتلونکي سره لوی خېګڼه اوسنی وخت ټول پام کول دي. زموږ ذهن په یو وخت ډیرو ځایونو کې بوختاو ویشل شوی وي. موږ چې کار ته ځو له لارې خوند نه اخلو، بلکې د اندېښنه راسره وي چې دفتر ته په رسېدو به راته مشر څه وایي، غرمې ته به یې څه پخه کړي وي، او په ښوونځي کې به مو د ماشومانو ورځ څنګه وي. زموږ ذهن داسې وي چې په یو ځای تمرکز نشو کولی، له یوې موضوع بلې ته ټوپ اچوي. که چیرې موږ دا وړتیا ومومو چې په اوسنۍ شیبه کې واوسو او ذهني تمرکز وساتو، نو یو به مو ژوند ډیر آرام وي، او بلکې په خپلو مغزو کې شته انرژي به هم راوسپړئ. کله چې ډیر شیان ستاسو د توجه خپلولو هڅه کوي، نو ذهن په دې ټولو خواوو بې واره کیږي او په یو ټکي سم تمرکز نه کوي. ښه خبره دا ده چې تاسې په اوسنۍ شیبه او وخت د تمرکز تمرین کولی شئ، او د لنډ وخت په تیریدو ځان کې دغه مهارت پیدا کولی شئ. د داسې ذهن د رغولو یوه طریقه متمرکزه مطالعه ده. کله چې تاسې مطالعه کوئ او ذهن مو له کتابه بل خوا وځي، نو د پاڼې په ښي لاس کې یوه نښه کوئ. له دې به درته بیا دا معلومات کیږي چې ستاسې تمرکز په کوم اندازه دی. موږ مخکې وویل چې پوهېدل د بدلون لومړی شرط دی. که تاسې یو ځل بیا په دې پوه شئ چې تمرکز مو کمزوری دی، نو د روښانه او قوي ذهن په رامنځته کولو کې به درسره مرسته وکړي. عزتمنو دوستانو، نننۍ خپرونه مو تر همدې صحیفه، تر بلې اجازه راکړئ، پاک څښتن ته مو سپارم. ښه وخت ولرئ.